बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नन्नै वीडियो زمونږ چې کوم دا هغه د اولډ سوک په باره کې دا اولډ د انګلیش ټکی دی زوړ ته ویل کېږي او سوک د عربی ټکی د بازار ته ویل کېږي مطلب زوړ بازار اولډ سوک دوبۍ مطلب د دوبۍ زوړ بازار نو موږ به وینو چې په دې بازار کې څه میلاویږي او څنګه بازار دی نو دا به زه هم وینم او تاسو ته به هم ښیم نو که چېرې بازار لیدل غواړئ نو راځئ ما سره سره یو ورور ملګری دی زموږ پښتون ورور دی چې تعلق د پاکستان سره ساتي د ده نه به معلومات کوو چې السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم زموږ نوم دی فیصل ښه جي او دلته دوبۍ کې د څومره وخت نه کار کوئ دلته ووتل یاره تقریبا 6 کاله ښه جي او دا دوکان چې کوم دی زموږ بیکګراونډ چې ښکاري دا ستاسو خپل دی دا مالک یې چې زموږ پلار دی ښه جي او تاسو یې خپل چلی نو والد صاحب هم دلته دی دوبۍ کې والد صاحب دلته راځي بس ویزا رینیو کولو ته راشي هغه بیا لاړ شي واپس صحیح ده او دلته نور وروڼه هم دي تا سره زموږ دلته نور وروڼه هم دي 3 وروڼه ښه او بل زه دلته دې مارکیټ کې وینم ډېر زیات زموږ سیلزمین چې کوم دي هغه ټول پښتانه دي زیاتتر نو دا څه وجه کېدی شي خو دا وجه کېدی سي چې سپال را باندې وایي زموږ وطنونه در په دره دي هلته کارونه نشته روزګار نشته بالکل نو بس هغې د پاسه کانه ځکه ټول پښتانه مسافر دي ښه صحیح ده نو نور دلته مطلب چې کوم کسټمر راځي نو هغه څه قسم زیاتتر انګریزان دلته راځي که پښتانه او پنجابیان کم قسم خلک دلته زیاتتر راځي د شاپینګ دپاره یا شاپینګ دپاره خو دلته ټول یوروپین دي ښه ده جي او د مارکیټ چې کوم دی دې حوالې سره د سر څه انفارمیشن شته چې یادېږم په اولډ سوک نامه باندې مطلب چې اولډ سوک 50-60 کاله به وي صحیح ده جي صحیح ده ډېر مننه د الله په امان الله دې ژوند دې لره مګر موږ سره بل هم دی چې پښتون دی دی هم د پاکستان سره تعلق ساتي د ده نه به موږ تپوسونه کوو د مارکیټ په حوالې سره او په دې حوالې سره مې زړه غواړي چې د نه تپوس وکړم چې په دې ملک کې او زموږ په ملک کې څه فرق محسوسېږي ځکه چې د دې دلته ډېر وخت نه دلته پاتې کېږي تجربه به وي که نه نو دې به د ده نه به تپوسونه کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم دی طاهر خان ښه جي طاهر بھائی دا راته ووایه چې تاسو د څومره وخت نه دلته کار کوئ ما تقریبا 10 کاله کېږي ښه جي 10 کاله شو نو څنګه کل ملک ته په چوټۍ باندې ځای راځئ کل 2 کاله بعد لاړ شو کله کال بعد لاړ شو صحیح ده نو 2 میاشتې چوټي وي 4 میاشتې مې 3 میاشتې مولې په ګرمیانو کې دلته کار نه وي بیا خپل ملک ته لاړ شو جون جولای اګست 3 میاشتې مطلب دلته ډېره ګرمي ډېره مطلب چې یخ موسم وي وزټر زیات راځي نو زیات شاپینګ به کېږي هغه وخت په دا سیزن دغه بالکل ښه جي نو دلته کې تا ته څه فرق محسوسېږي چې زموږ په خوږ وطن پاکستان کې او په دې ملک کې لکه څه فرق دی فرق خو ډېر زیات ده دلته امن ده ګراني نشته کې او پاکستان کې زده امن نشته صحیح ده او پولیټکس زیات ده ورې نفرت خبرې دي بېروزګاري ده بالکل اور ان ایجوکیټډ خلک اوسي دلته هر خلک هر سړی ایجوکیټډ دی ځکه دا ملکونه په مخ کې دي مطلب زموږ تعلیم چې کوم دی هغه کمزوری دی موږ تعلیم کې ډېر شاته یو کمزور هم نه ده بالکل سیده مطلب له ښاره بار لاړ سه بالکل اسکولونه نسته مطلب تعلیم بالکل وطن کې نسته ځکه هم پاکستان کې بېروزګاري ډېره ده پولین پرستي ډېره کېږي دا څه مطلب د عوامو غلطۍ دي او که د حکومت ته طرف نه داسې قسمه څه غلطي دي چې زموږ تعلیم کمزورې دا خامخا د حکومت ذمہواري ده که نه عوام په ده کې هېڅ هم نه کوی سیده چې حکومت وګوري اسکولونه مطلب دلته سیده ډېر لوکل خلک دي هغو ته فری ده بالکل میډیکل فری ده سکول ایجوکیشن فری ده هغو ته که نه مطلب سیم پاکستان غټ وطن ده نو تقریبا موږ د روان نسل چې د دین ستاسو امید شته چې زموږ د ملک په ښه شي او که نه دغه شان در په در به یو سیده وړ دا لګیا دا حالات څه وړ کوم مطابق دي که نه ما ته نه لګېږي مطلب پاکستان به مستقبل کې یو ډېر ښه وطن وي
سوړ سیالات ده پده کې ولې مهنګایي ډېره زیاته ده کې خلک نسي کوی خپل زمن پړاوه کې بېروزګاري ډېره ده کې ګراني له وجه امن نشته کې زمونږ د ملک په څنګه صحیح کېږي مطلب څه داسې اقدام دا وکړي حکومت وکړي عوام وکړي چې د ملک داسې د دې ملک په شانتې ښکلې مزیدار صفا سوتره او د قانون بالادستي راشي او هر سړی په خپل خپل کار روزګار باندې شي د خپل مطابق ملک کې کرپشن ختم سي کرپشن ټولو غټه مسله کرپشن ده سی ایرپورټ ته ننوځې کرپشن سټارټ سي بالکل د هغه بعد سټډي ده دا دوه شیان سي ملک کې هغه ملک کامیاب مطلب په دې دوه خبرو باندې چې دا دوه خبرې زمونږ په ملک کې صحیح شي نو زمونږ ملک هم داسې شي لکه څنګه چې دوبۍ ده بالکل دوبۍ نه به هم ښه سي بالکل کرپشن نسته سه پولیس وګوره خوشحاله بس ستوړ پاکستان کې ته پولیس وګوره ډارې زبدر ولې رشوت خواره دي په ایرپورټ کې رشوت ده په هر ځای کې کرپشن ده په دوبۍ کې دا شی بالکل نسته صحیح دی جی ملګرو دا و طاهر خان چې موږ سره ډېرې ښکلې خوږې خبرې وکړې او د ده موږ یو جهان مننه کوو چې موږ له په دې خپل دومره زیات قیمتي وخت کې لږ ټایم راکړو ځکه چې دا د دې ټولو نه قیمتي وخت داسې دی چې ماښامې ټایم دی او دلته کې ډېر زیات ویزیټر راځي او د دې چې کوم دی نو دا روزي ده چې بس ویزیټر راځي نو هغې باندې مطلب سیل شاپینګ وغیره هغه کوي او هغه دا طریقه باندې چلیږي نو ډېر مننه طاهر بھائی خوشحاله او آباد اوسئ د لوی الله په امان